نو زمور شریعت اسلامی دا نارینو ته پر خپل ځای باندې زیات د حیا او د شرم د حفاظت تاکید کوي، او زنانو ته پر خپل ځای د حیا او د عفت او د دې تاکید کوي چې کم نارینو زنانه اغه د خپل نظر حفاظت ولري، د بی حیاي پر ځای باندې نارینه رالی اغه نظر کښته کوي، او د بی حیاي پر ځای باندې زنانه رالی اغه خپل نظر محفوظ کوي او نظر کښته کوي. د دې په بدله کې به الله تعالی د نارینه او زنانه ته داسې ایمان ور نصیب کوي چې د هغې حلاوت او خوند به دی په خپله په دې زړه کې محسوسوي. د هغې په خاطر به الله تعالی د نارینه او زنانه ته داسې عبادت ور نصیب کوي چې د هغې حلاوت او خوند به دی په دې اندامو کې محسوسوي. بیا چې کله دی تلاوت کوي د هغې خوند به په دې ژبه کې محسوسوي. بیا چې کله دی سجده لګوي د هغې خوند او خنکوالی به په دې تندي کې محسوسوي. بیا چې دی کله عبادت کی اغه عبادت کی بد د پټولو اندامو کی د د پزړه کی او د د په دماغ کی وسکون او وقار او اطمینان او خوشحالی راځي چې کم نارینه او کم زنانه غی د خپل حیا حفاظت کی او د خپل نظر حفاظت کی. نن خو زما او ستا معاشره کی ډیر ستړی ده چې کله تلاوت کو د تلاوت په خوند باندې نه پوهیږ، چې کله عبادت کو د سجدی په خوند باندې نه پوهیږ، چې کله مسجد کې کښینو په مسجد کې ماته سکون و اطمینان نسته، په دې کې ماته تنګي ده. د هغې وجه دا ده چې زما نگاه او نظر محفوظه نه دی، او چې کله نگاه او نظر کې حفاظت نه وي نو د انسان په ایمان کې حلاوت نه وي، د انسان په عباداتو کې لذت نه وي، او انسان ته بیا د الله تعالی په کور کې تنګي، او د انسان ته الله تعالی په عباداتو کې بیا پریشانی. نو ځکه اسلامي شریعت نارینه تم د حیا د حفاظت خبره کوي، او زموږ اسلامي شریعت زنانو ته هم د حیا او د حفاظت خبره کوي.